کلی نبار یو جمپړای و بوډای پکې اوسېده. ابو بکر صدیق به حضرت عمر به د شپې تلونو سار کې دا بوډای خیمه به جارو کړه، منګوټه به ورته د اوبو را ډک کو، ورته به کېښو، څه قجورې ستوان به ورک. یو شپه حضرت عمر وایي چې په ما پوه نه شم، لږ ډېر وختي پاسېدم. چې ډېر وختي پاسېدم چې مې کته بل څوک لګیا دی، دا بوډای خیمه کې جارو وایي لګیا دی، بل څوک لګیا دی. چې زه ورنږدې شم چې مې وکته فیضا هو صدیق، چې ګورم ابو بکر صدیق دی. ما نه مخکې په نیمه شپه تلی دی او د بوډۍ جونګړه جارو کوي لګیا دی. زه غلی غوندې د یو ونې شاته پټ کېناستم او منګوټې اوچت کو، اوبه یې را ډکې کړې او بوډۍ ته یې کېښوې او بیا ترې روان شو. امیر المؤمنین دی او د بوډۍ کور کې نن تاسو جومات ته چې راشي تاسو څه شی خو یا به کلي کې ملک یا به خان یا به چېرته غوړکۍ غوندې نور څه شی ته جومات ته راشي هسې دا روټي خلاص ډېره دي. پوزې نه صفا کوي، جومات نه صفا کوي او د سونو ځای نه وینځي. یعنې تا دومره غوندې وظیفه ورکې نو د هغې ټیپر پې خرڅوي چې جومات درته وینځي. ته په څه ګرنیټ لګېدلی چې راننوځي جومات ته جارو راواله او جومات جارو کا. چې جومات نه بهر وځي او پیزار کې کېړی پرتې وي ټولو ته کېړی سمې کا چې نفس دې مړ شي، نفس دې مړ شي. چې بل له کېړی سمې خو په دې نفس مړ کېږي که نه، که داسې نه ده چې تو اوس را روان یو صاحب رومال دې په اوږه اچولی یا مسله دې په اوږه اچولی، تازه اتی صاحب حج نه راغلی دی او رومال دی ورته مسله وغوړېږي او دغه وشي او هغه او جارو او جومات وینځل او جومات صفا کول. دا څه د عقل خبره ده؟ په ارام کښېنئ، نه مونځونه شته نه روژې شته. خدای ته وګورئ، غر کېئ بیړم غرقه ده او نور به انشاءالله غر کېږئ که خیري. ورځې را روانې دي، د ځان تماشې به وکئ. قرآن ویلی دي یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه. داسې ورځ به وی در باندې راولم چې زوی به د مور نه منډې وی، مور به د لور نه منډې وی، لور به د مور نه منډې وی، پلار به د زوی نه منډې وی، رور به د لور نه نو لرې لرې منډې وی چې یا الله ما ته خیر پېښ کړي. خدای وایي داسې ورځ به در باندې راولم. په ځان